یہ تلخ حقیقت ہے کہ پشاور میں کوئی ایسا دن نہیں گزرتا جس میں غیرت کے نام پر قتل کی خبر اخبارات اور الیکٹرانک میڈیا کی زینت نہ بنے۔ سپینہ گیرے دیونو کس دیو چلو خیر دے۔ 84 سالہ بزرگ نے مبینہ طور پر 36 سالہ نوجوان کو غیرت کے نام پر قتل کر دیا۔ تقدیر چې لیکلی نو جی تقدیر چاته واپس کیږي نصیب د هغې زما د لاسه شوی و هلته ما ولامبولو دی او قرآن شریف مې والا ورکړو۔ ایک زمانہ تھا کہ جب غیرت کے نام پر بھائی یا خاندان کی عزت اچھالنے والی خاتون کو قتل کیا جاتا تھا، لیکن اب مردوں کو بھی نہیں چھوڑا جا رہا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ڈیجیٹل کے پروگرام جرم داستان سے میں ہوں احسن عوان۔ ناظرین، یہ تلخ حقیقت ہے کہ پشاور میں کوئی ایسا دن نہیں گزرتا جس میں غیرت کے نام پر قتل کی خبر اخبارات اور الیکٹرانک میڈیا کی زینت نہ بنے۔ اب تو ہم اس قدر بے حس بھی ہو چکے ہیں کہ اس درندگی اور غیر انسانی رویے پر کان تک نہیں دھرتے۔ ایسا ہی ایک واقعہ چمکنی کے علاقے میں پیش آیا جس میں 84 سالہ بزرگ نے مبینہ طور پر 36 سالہ نوجوان کو غیرت کے نام پر قتل کر دیا۔ یہ قتل واردات کیسے ہوئی، یہ تمام ڈیٹیل میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ نوجوان کے قتل سے متعلق ہم گرفتار بزرگ قاتل سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشل سے بھی موقف لیں گے، تو ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ چوراسی سالہ بزرگ قاتل، اس سے ہم قتل کے حوالے سے پوچھیں گے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس ملزم کو اردو میں باتیں کرنے نہیں آتی، یہ پشتو میں بات کرے گا اور پھر میں خلاصہ اردو میں بیان کروں گا۔ تو آئے بات کرتے ہیں۔ بابا ساسو نوم دے؟ نمازی خاور گل اکبر۔ او دا تاسو څنګه ولې دی وجلو کامران؟ جی بې عزتي زما کول څه بې عزتي کول؟ زما انګور سره لاره وه، بس انګور سره مې لاره وه، ما ډېر دا وکړل، منې مې را منې مې کړل انګور دي چې یاره دا غلط کار مه کوو، موږ الله تعالی دنیا له دې دپاره نه راسولي چې یاره مثال خبره او مثال ستا هم خاوند شته او د هغې هم ښځه شته. د هغې خاوند به دلته و که بهر دی چېرته؟ نه هغې خاوند دلته و دي، او مطلب دا ده چې دی به سره د خاوند به ولاړو دوکان ته، دی به دې سره نو ډېر د مجبورۍ نه ځي، نو بس د سپینه ږیره باندې تپوسونه رانه کوي، نو الله مرمه نو کار خو دې غلط کړی دی که نه؟ سپینه ږیره دی و نو کس دې ووژلو خیر دی؟ نه غلط مې بلکل وکړو، خو لکه دومره شی دی چې لږ د شرم حیا خبره ده، نو دې که نه تا چې هغه وخت به سوچ کولو که نه چې زه به کس خو مړ کوم، نو مړی خو نه پټېږي که نه؟ نه پټېږي نو مطلب هغه ټایم به دې سوچ کړو نو بیا به دا ته به نه شرمېدې؟ نو بس دغه شی دی، نو مطلب دا چې زوی ته به دې ویلو چې راشه دا هلک دی، دا ستا ښځې سره تعلقات دي، زوی به یې دا کار کړی، نو تا خو لکه ښه دین نه خبرې، ښه هر څه نه الله په لاره کې د ټایم هم لګولې، نو هغه نه باوجود دې بیا دا قدم اوچتولو؟ دا قدم اوس خدای لږ تقدیر چې لیکلی نو جی تقدیر چاته واپس کیږي، او نو بس نصیب د هغې زما د لاسه شوی و، او کنې ما دا د خیالاتو نو هسې مطلب دا دی چې یو بل سره چاته میلاو به شو، نو ما سره به څه نه وو، هغه به بس خپل لاره باندې تلو، زه به په خپل لاره تلم. لکه پهلې دې مې اراده کړې وه، څومره مودو پهلې دې اراده کړې وه چې زه به دا مړ کوم؟ یاره هېڅ دا نه وه، خو وینا مې ورته کړې وه چې خدای خاطر وکړه او را باندې لمن هم واړی او لمن واړی، او بیا ځې نو مثال خبره په لاره څوک درځي مې داسې مې وکړل او داسې مې وکړل، بیا شرمولم نو هغه د ډېرو خبرو نه هغه بیا چې دی نو دوه کسان به ولاړو، نو هغې باندې به پاک مړ کېدم. نو هغې به تا ته ویل چې دا دې کس دا خپله غوږونو باندې به مې اورېدل چې دا دوه کسان به لګېدو چې پلانکی د کور نه دی اوس راغلی او پلانکی د کور نه اوس راغلی، نو بس په دې خبره برداشت کېده نه؟ نو چېرته برداشت کېدو نه دی. تمانچه دې کوم ځای نه راوړه؟ تماشې چې او سري ټوپک دا کور لپاره ډېر وخت نه و را سره،
ډېر وخت نه و. تا چې کله دا مړ کولو نو درته پته و چې په دې لاره به راځي دا؟ نه خیالات کې مې نو، په خیالات کې مې نو. زه تلم وړوله مې روړل او یو زوی مې کراچۍ کې و، هغې له تلمه په بله ورځ باندې، او چې مې کته مخې له راغلم، چې مخې له راغلم بس بیا نصیب شو 3 و که 4 داسې و. بیا هغه نه پس ته چېرته لاړې؟ هغې نه پس بیا چې ځنه زه رالم، شپه مې په پېښور کې وکړه. پېښور نه بعد بیا چې ځم هلته لور کره وم، چې لور کره وم بس هغه بیا رالل، بس پولیس والا خبر شو ویني دلته یې راوست. تا خو پولیس ته دا هم ویلو که نه چې 8 کاله پیل هم ستاسو څه تنازع راغلې وه، دا څه خبره وه؟ 8 کاله مخکې تنازع راغلې وه، خو هغه هسې زمونږ مالت ښځې غږ وکړو زما په لور باندې داسې غږ یې وکړو چې دی کره ننوته او هغه یې کره سره دا جنکۍ دي د هغې هم خویندې وې، زما هم دا لور وه. نو چې واده له تلي نو بیا والی ورکولې، چې والی ورکولې او په دې کې چې ده نو غږ وکړو ګاونډۍ چې پلانکۍ هلته ننوته. هلکه پلانکۍ نه خو تپوس وکړي چې دلته څنګه ننوته، هغه دستي بیا راووته. هغه بیا ورپسې خدای خبر زمونږ څوک لاړل چې ورکې، ولې چې دی د دې کور دا زمونږ کور. هغه وایي چې یاره دا والی مې ورکولې، والی ما څه کړل پوه شې. بعد د هغې نه زما تسلي نه کېده، زه لاړم او د دې کور یو بل نه زمونږ پرده نه وه. دا ستا ګاونډی و؟ ګاونډی مې و که نه، یم دا د دې کور دی، دا زمونږ کور دی. ما ورته ویم وایي زما ته وګوره د سپینې ګیرې ته تاسو وایي زما باندې دا تهمت دا کړو. وایي نه بلکل زمونږ تهمت نه خیال و او نه ستا لور ته مونږ لاس اچولی دی. بیا هم ته ما تسلي نه کېده، ما هلته بل کور دی هغې له مې بوتلل، د دې مور هم لاړه، دی هم لاړو، بل ورور یې و هغه هم ورسره لاړو. هلته ما ولامبولو دی او قرآن شریف مې وله ورکړو او هغې باندې تسلي ما جمع وشوم. وایي اوس دې نه مور دې وایي چې دې نه وروسته ما هېڅ هم نشته. تا خپله تسلي وکړه؟ ما خپله هغې نه پس ترې بیا انګور سره تعلق جوړ کړو؟ بیا تعلق جوړ کړو 8 کاله پس. 8 کاله پس مطلب دا نو جی داسې 4-5 کاله وو، کم زیات بس داسې. خو زما چې پولیس سره خبرې وشوې هغې خو وایي چې موږ هغې انګور وله راغوسته، هغه وایي چې زما دا اسخر دروغ وایي. نو دی خو ما خو چې سبب دا کول نو دی به وایي چې دروغ دي او دروغ دي دی. تا څو ودونه کړي؟ ما 3 ودونه کړي. 3 واړه ښځې دې جمع دي؟ نه 2 مړې شوي دي او دا درېیمه ده. دا راته ووایه چې کله تاسو لیدلې وه خپله دا کامران دې لیدلې و چې خپل انګور سره که نه؟ کامران مې لیدلی و جي خپل کور کې پوه شې، خپل کور کې مې لیدلی و، هلته دور د پاسه یو ورځ ناست دی او دې مطلب دا چې ورته ښه دا و او چې ما وکته نو هغه وخت کې زما داس کې سم نو. زه کوټې ته لاړم او راتلمه ما سره هغه وخت مطلب دا چې د دې مشرانو ته به دې ویل نه چې یاره دې پیل هم داسې کار کړو دوباره اوس بیا دغه رنګ کوي، نو ګیله به دې ورکړې وه؟ د دې مشر لاړو برابر شیم نه او مشر یې خبر و، مور یې خبر و، ټول خبر و. د هغې د باد نه به دا راتلو پوه شې، هغې د باد نه راتلو. او بله دا وه چې دا یو ورځ واده و، دی هم په واده کې راغلم، ما چې داسې ورته وکتل نو دی وایي چې ګوره که نه راته ګورې بل رور ته وایي. نو ورونه ټول پرې خبر وي، دا نه چې خبر نه. اخري سوال درنه کوم، دا دې ښه کار وکړو که بد دې کړ؟ بد مې وکړل جي، بد مې بدو کارو ته څوک ښه وایي، بد کار وشو. الله وایي چې کوم انسان د بل یو مسلمان د بل مسلمان وینه توی که نو د جنت هغه بوی هم پې آرام دی. اوس خو به تا آرام وي. نو بس اللہ تو بس جاڑم بن سوال بکو من اور جاڑم لگیا با. ہمارے ساتھ SHO چمکنی موجود ہے، آئین سے بات کرتے ہیں. یہ بتائیں اس ملزم نے جو الزامات لگائے ہیں اس میں کتنی حقیقت ہے؟ موٹو تو ایک ہی ہے، یعنی غیرت والی ہے، لیکن دوسرا جو ہے اپیرنٹلی وہ جو ابھی بات کر رہے ہیں اس میں اتنی ہمیں نہیں لگ رہی، وہ 8 سال والی بات والی وہ کنیکٹ ہو رہی ہے. دوسرا
اس کی آئیڈینٹیفیکیشن تھوڑی سی مشکل تھی. یہ عمر سے تو زیادہ ہے لیکن شاطر ہے. اس نے جو ہی واردات کی ہے اس نے موبائل سے ہم نے سم نکالا ہے اور ڈائریکٹ رات اس نے اسواب بھون میں گزاری اور لیٹر آن یہ تنہائی کیا تھا, ادھر سے ہم نے اریسٹ کیا ہے اس کو. تو یہ کنیکٹ نہیں, جو ابھی یہ میتھ سنا رہا ہے, یہ جو ابھی قصہ سنا رہا ہے وہ کنیکٹ نہیں ہو رہا. وہی وہ 8 سال پرانی والی اس کو غیرت والی بات ہے جو آپ کو پتہ ہے, وہی چیز ہے. وہ الٹیمیٹلی وہی موٹو ہے مرڈر کا. ملزم نے اب تک تفتیش میں کیا بتایا ہے کہ جو یہ بہو والی بات تھی اس میں کتنی حقیقت ہے, اور معاملہ تو ختم ہو گیا تھا پہلے اس کی بیٹی کے ساتھ جو ہوا تھا؟ اصل میں ایک تو ضعیف العمر ہے, 84 سال اس کی عمر ہے. اس نے واحد اپنے ذہن میں بٹائی تھی کہ کبھی چارپائی کی نیچے ہے اور کبھی کہتے ہیں کہ چھت پر آیا تھا, لیکن ہم نے چھت دیکھا اور ڈسٹینس بھی اتنا ہے, ہیومنلی پاسبل نہیں ہے وہاں بندہ آ سکے. اس کا وقوع کے بعد سرسری ہم نے جو انٹروگیشن میں ابھی جو اس نے انکشافات کی ہے وہ یہی ہے کہ اس کے بعد میرا نیکسٹ ٹارگٹ میرے بہو تھا, گھر جا کر میں نے اس کو مارنا تھا, لیکن انفارچونیٹ اس کو موقع نہیں ملا اور ڈائریکٹ یہ واردات کے بعد یہ بھاگ گیا. جی ناظرین, جیسے کہ ملزم نے پشتوں میں بات کی تو اس کا چھوٹا سا خلاصہ یہ ہے کہ ملزم کا نام گل اکبر ہے اور چمکنی کا رہائشی ہے. اس نے اپنے ہمسائے کو مبینہ طور پر غیرت کے نام پر قتل کیا ہے, اور یہ بھی بتایا کہ ملزم کامران کی 8 سال قبل مبینہ طور پر اس کی بیٹی کے ساتھ بھی تعلق تھا. پھر قرآن پر صلح صفائی ہوئی اور وہ معاملہ ختم ہو گیا تھا, لیکن اس کے بعد اسی ملزم نے دوبارہ مقتول کو اپنے گھر میں اپنی بہو کے ساتھ قابل اعتراض حالت میں دیکھا تھا, اور پھر اس نے یہ منصوبہ بنایا تھا کہ یہ اس مقتول کو قتل کرے گا. وقوع کے روز یہ جب معمول کے مطابق سودا سلف لینے جا رہا تھا تو اس دوران مقتول بھی اس کے سامنے آیا اور اس نے فائرنگ کر کے اسے قتل کر دیا اور پھر یہ فرار ہو گیا تھا. اس وقت ہمارے ساتھ اے ایس پی چمکنی موجود ہے, آئے ان سے قتل سے متعلق بات کرتے ہیں. سر بہت شکریہ. یہ بتائیے قتل واردات کیسی ہوئی تھی اور پھر قاتل کیسے پکڑا؟ یہ ایک افسوسناک واقعہ تھا جس میں ایک نوجوان شخص کامران ان کو دن دہاڑے قتل کیا گیا تھا. انیشیلی اٹ واز اے بلائنڈ کیس. جب ہم نے فیملی سے پتہ کیا یا ہم نے ادھر ادھر انفارمیشن لی تو ہمیں کوئی انفارمیشن نہیں ملی, اور اس کی جو ایف آئی آر ہے وہ ان نون کے اگینسٹ رجسٹر ہوئی. لیکن یہ ہے کہ لکیلی ہمیں کچھ ٹیکنیکل جب ہم نے چیزوں پہ کام کیا تو ہمیں سی سی ٹی وی فوٹیج میں ایک بڑی ہی آپ کہہ لیں کہ ایک دھندلی سی تصویر نظر آئی جو کہ سسپیکٹ تھا. اس میں ہمیں نظر یہ آیا کہ جو ہمارے پاس سسپیکٹ ہیں وہ کسی کافی زیادہ عمر کے شخص ہیں وہ. تو جب ہم نے ان کی جو مزید ہیومن انٹیلیجنس پہ جب ہم نے اپنا جو تفتیش کا دائرہ ہم نے نیرو کیا تو ہم نے جب بڑی عمر کے لوگوں کو جب ہم نے شامل تفتیش کیا تو اس میں ہمیں پتہ یہ چلا کہ ان کے ہی نیبر تھے جن کے ساتھ ان کا کچھ 7-8 سال پہلے کچھ ایشو تھا. وہی جو ہے انہوں نے ان کو قتل کیا, اور پھر جب ہم نے ڈھونڈنا شروع کیا تو پتہ چلا وہ روپوش ہو چکے تھے. پھر ہم نے جو ہے جب ان کا سی ڈی آر انالیسس کیا, جب ہم نے کچھ ہمیں انٹیلیجنس ملی تو ان کو پھر ہم نے ضلع مردان کے ایک علاقے سے ان کو گرفتار کیا. سر جو ملزم نے الزام لگائے ہیں کہ پہلے میری بیٹی کے ساتھ اس کا تعلق تھا, اب بہو کے ساتھ تعلق ہے, اب تک تفتیش میں اس بات کا تعین ہو سکا ہے کہ یہ قاتل سچ بول رہا ہے یا ویسے ہی اپنی جان بچانے کے لیے یہ بیان دیا اس نے؟ نہیں, اس میں ابھی تک ایسی کوئی چیز اسٹیبلش نہیں ہو سکی, اور ایون دین اگر یہ چیز اسٹیبلش ہوتی بھی ہے فار انسٹنس تو ایون دین یہ ایک بالکل ایک کیس ہے 302 کا, اور اس میں کسی قسم کا بھی جو ہے سافٹ کارنر جو ہے وہ ملزم کے حوالے سے نہیں ہے. لیکن ابھی تک ہمیں ایسی کوئی چیز اسٹیبلش نہیں ہوئی. مے بی ان کی کوئی خام خیالی تھی یا بہرحال جو بھی ان کا معاملہ تھا ہم اس حوالے سے ہم نے کوئی مزید ڈگ آؤٹ نہیں کیا, لیکن ایسی کوئی چیز ابھی تک اسٹیبلش نہیں ہے. ملزم نے اب تک کچھ ایسی بات کی ہے کہ اس کا نیکسٹ ٹارگٹ جو تھا وہ بہو تھی, اس کو قتل کرنا تھا, کیا ایسی کوئی بات ہے؟ جی بالکل, ملزم جو ہیں وہ اور بھی قتل اس میں ان کو کرنے کا ارادہ تھا, اور اس میں ہم نے ان کو ٹائملی جب ہم نے ان کو گرفتار کیا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے مزید جانیں بچ گئی ہیں. تو پسٹل کہاں سے لایا تھا, اب تک کچھ پتہ چلا ہے؟ جو پسٹل ان کے پاس پہلے بھی کئی پسٹل تھے, یہ لوکلی یہاں سے پسٹل خریدتے تھے. پہلے یہ 4 پستول پہلے خرید چکے ہیں جو کہ ان کے گھر والے جو ہیں وہ چھپا لیتے تھے سسپیکٹنگ کہ ان کی کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے جس میں یہ کوئی ایسا کام نہ کر دیں. ان کا 5واں پستول تھا, انہوں نے گھر میں ہی چھپایا ہوا تھا, اور یہ ان کے مطابق یہ قتل کے ارادے سے نہیں جا رہے تھے, یہ بس ان کو راستے میں وہ ٹارگٹ نظر آیا تو ایک دم سے انہوں نے پھر ڈیسائیڈ کیا اس کو قتل کرنے کا. جی ناظرین, آپ نے اے ایس پی کی گفتگو بھی سنی
اور ملزم سے بھی ہم نے بات چیت کی۔ ایک زمانہ تھا کہ جب غیرت کے نام پر بھائی یا خاندان کی عزت اچھالنے والی خاتون کو قتل کیا جاتا تھا، لیکن اب مردوں کو بھی نہیں چھوڑا جا رہا۔ اگلے پروگرام تک اجازت دے، اللہ حافظ۔